أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أوحينا إليك يقينا وحي کړی د منګه تا اے حضور پاک صلی الله علیه وسلم کما اوحینا الى نوح لکه څرنګه چې موږ وحی کړی و نوح علیه السلام ته والنبیین من بعده او نور النبیانو ته پیغمبرانو ته ورستو د نوح علیه السلام نا وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل او من وحي کړي وا إبراهيم عليه السلام تا إسماعيل عليه السلام تا وإسحاق ويعقوب والأسباط إسحاق عليه السلام تا او يعقوب عليه السلام تا او اولاد دوی تا وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان او من وحي کړي وعيسى عليه السلام او أيوب عليه السلام يونس عليه السلام هارون عليه السلام او حضرت سليمان عليه السلام تا وآتينا داود زبورا او ورکڑیو منگا حضرت داود علیہ السلام تا زبور کتاب ورسلا او منگ نازل کری دی نورو ڈیرش رسولانو لرا قد قصصناهم علیکا چی منگ بیان کرده دے دہغی پتا باندے اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم من قبل مخکی ورسلا او من نازل کری دی نور دیر شے رسولان لم نقصصهم علیک چی من بیان ندے کڑے دہغی پتا باندے وکلم اللہ موسیٰ تکلیما او خبر کڑیوے اللہ تعالیٰ دا موسیٰ علیہ السلام سرا پا خبرو کولو سرا رسولا مبشرین و منذرین او منگلی گلی دیر شے رسولان مبشرین پدا سے حال کی چی دوی زیری ورکون کیو و منذرین او یرون کیو کافرانو لرد جہنمنا لئلا یکون للناس علی اللہ حجت دبارد دی چپاتی نشی دخلقو پا اللہ باندے حجت سبحانا سعوزر بعد الرسل ورستو د رسولانو نا ورستو درا تک د پیغمبرانو نا چې سبا د پاره سکون وي چې مونږ ته خبر نه دی را رسیدلی وکان الله عزیزا حکیما او دے اللہ تعالی غالب او حکمت والا لیکن اللہ یشہد بما انزل الیکا لیکن اللہ تعالی گواہی ورکوی بما دہاغ سا انزل الیکا چی نازل کری دی تا چاگا دا وحی دا قرآن پاک دے انزلہو بعلمہ نازل کرے اللہ تعالیٰ دی کتاب قرآن پاک لرا بعلمہ چی دا مشتمل دے پا علم دا اللہ یا بعلمہ سرد علم خپلنا یا بعلمہ پا اجازت او پا حکم خپل باندے والملائکۃ یشہدون او پرشتے گواہی ورکوی وکفا باللہ شہیدا او کافی دے اللہ تعالی چی دے گواہی ورکون کے ان الذین کفروا بے شک ہاغ کسان چی کفر کڑے وسودوا عن سبیل اللہ او مناکڑی دی دوی دلاری دا اللہ نا دیر شی خلق لرا قد ضلوا ضلالا بعیدا یقینا دوی گمراہ شوی دی پاغی گمراہی لری سرا جوری سرا
ان الذين كفروا بشک هاغ کسان چې کفر کړي و ظلموا او ظلم کړي د دوی لم يكن الله ليغفر لهم ند الله تعالی چې معاف کی دوی لرا یعنی نه معاف کوي الله دوی لرا ولا ليهديهم طريقا او هدایت نور کی الله تعالی دوی تا طریقا دلار دنیغ لار د صراط مستقیم الا طریق جهنم مگر خیب ورتا اغلار د جهنم خالدین فیها ابدا ہمیشہ بوی دوی پا دی جہنم کی ہمیشہ دپارا وکان ذالک علی اللہ یسیرا او دے دا کار پا اللہ باندے آسان یا ایها الناس قد جاءکم الرسول بالحق اے انسانانو اے خلقو یقینا راغلے دے تاسو تا رسول نبی علیہ السلام بالحق پا حق سرا پرشتیا سرا من ربکم د جانب د رب ستاسو نا فآمنو پس ایمان راوڑی تاسو خیر لکم دا بغوروی ستاسو دا پارا وَإِن تَكْفُرُوا او کچرت کفر وکو تاسو فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ نو پس بیشکا دید اللہ تعالی دا بارا هاغا سچ پا اسمانونو کی دی او هاغا چی پزمک کی دی وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا او دے اللہ تعالی علم والا او حکمت والا یا اہل الکتاب اے اہل کتابو لا تغلو فی دینکم غلو مکوی پا دین خپل کے دا حد تجاوز مکوی یا کمی بیشے مکوی پا دین خپل کے ولا تقولوا علی اللہ الا الحق او موعی تاسو پا اللہ باندے مگر رشتیاو لرا انما المسیح عیسی ابن مریم بیشکا مسیح عیسی زوید مریم بی بی رسول اللہ دے رسول دا اللہ وکلمته او کلمات دا اللہ دا طرفا القاها الى مریم وروی چولد کلمہ مریم بی بی رضی اللہ عنہا تا وروح منه او دے دا عیسیٰ علیہ السلام روح دا طرف دا اللہ نا فآمنوا باللہ ورسوله پس ایمان راوڑی تاسو پا اللہ باندے او پا رسولانو دا حق باندے ولا تقولوا ثلاثت او موعی تاسو ثلاثت چی خدایان دریدی الہد دریدی انتہو منع شید دے عقیدینا منع شید تثلیث دے عقیدینا دریو خدایانو دا منلنا خیر لکم دا بغروستاسو دا پارا انما اللہ الہ واحد بیشک اللہ معبود یک یو دے سبحانہو پاک دے دغ اللہ ان یکون لہو ولد چی دی دد پار اولاد لہو ما فی السماوات وما فی الارض دی دا اللہ دا پار ہاغ سجب اسمانونو کی دی او ہاغ چی پزمگ کی دی وکفا باللہ وکیلا او کافی دے اللہ تعالی کارساز کار جوڑ ان کے یا ذمہ دار د ټولو کارونو